रहीम मंगा यहाँ शुरू करोगे ना सी प्लस प्लस बने खबर रखो कि ना अगर मंगा स्टार्ट कर लोगे ना सी और सी प्लस प्लस दास सी ठीक था और आगे नमक के अवल मंगा दा कंसेप्ट क्लियर करोगे ना सही शो मात्रा के साथ दा कंसेप्ट क्लियर करोगे ना चे उस सी प्लस प्लस और सी और दास जो ना हो बता बखपले भी भेजना है क्या ना हो जी दा कंप्यूटर लैंग्वेज से तो आई सही शो क्या ना व्हाट इज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सही था प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से तो आई गोरा मतलब तो उस तमाम वालों जुल के ना चु द यो चा समझाओ वालों तो पारा खाम खा दे लैंग्वेज जरूरत राजी यो कस द समझाओ वालों पारा दस जरूरत राजी यो लैंग्वेज ब खाम खा बत यो लैंग्वेज के वो तात मोल चेक तो पंजाबी बोए के कहने तो पंजाबी जरूरत बच जाएगा तो पंजाबी की खबर होगी इंस्ट्रक्शन वर्क की कांग्रेस बोए के तो अंग्रेजी जरूरत पड़ा जी पख्तून बोए के ना तो पख्तू लैंग्वेज जरूरत पड़ा जी خام خواب که تا یا اس کس پوی که اغیطا با دیو لنگ زورتی دغه لنگ ویج نبغیر یو لنگ ویج نبغیر تا ایسو کم نشی پوی که والی سی شو اس کمپیوٹر هم چی مونگا پوی که وگا نا ایتا انسٹرکشن ورکو کمپیوٹر خو بخپل کار نشی که والی تا با تا مخ که نا هدایت ورکه انسٹرکشن باورکه بیا با تا را کار که دیس خو تا را کار نشی که والی گنا ٹیک شو نو کمپیوٹر تا اس ار یو کس تا د خپل چی کم مطلب پختون دی هغه د پختو کې لینگویج پکار دی چې تی پوهیږي پکې ٹھیک شو انګریز ته په انګریزی اوس کمپیوټر موږ سره یو مشین دی نو دا نه په انګلیش پوهیږي نه په اردو پوهیږي نه په پنجابی پوهیږي دا به دا مشین دی دا به خپل د دې د مشین خپل لینگویج دی تاسو پوهیږئ په دې باندې لکه تاسو ته وویل چې ار یو کس ته پوه کې نو د هغې سره د هغې د هغې د هغه چې کوم لینگویج که نه هغه خپل لینگویج کې به پوه کې داسې ده که نه اوس کمپیوټر موږ سره یو مشین دی نو دا به د مشین په لینگویج کې پوه کې که نه انسٹرکشن به د څه په لینگویج کې ورکوې د مشین په لینگویج کې دا ته په انګلیش پوهېږي نه پوهېږي هغه پوهېږي نو چې دغه کوم کمپیوټر به موږ پوه کوو که نه دقې ته څه وایي یغ د کمپیوټر لینگویج وایي کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویج ٹھیک شو چې موږ به کیسه کو کمپیوټر په کو کمپیوټر ته به انسټراکشن ورکو هدایت په کې ورکو صحیح ده لکه تاسو وی چې څنګه هدایت څنګه انسټراکشن ورکو دا سافټویر چې کوم دی کنه دا انسټراکشن دی اوس مطلب کمپیوټر ته چې ایم ایس ورډ کې لیکل کوم صحیح شو یا ز فوټوشاپ کې تصویر جوړوم دا دي ته مخ کې هدایت انسټراکشن ورکلی شي دا سافټویر یو قسم دغه دی مطلب انسټراکشن دی موږ د سافټویر ڈیفینیشن هم داسې کوو کنه چې ا سیټ اپ انسټراکشن گیون ٹو دا کمپیوټر ٹو سال اینی پرابلم اس کال سافټویر صحیح شو آر پروگرام چې کمپیوټر ته پکې موږ سه انسټراکشن ورکو چې یو کار به موږ حل کوو کنه دغه ته موږ څه وایو سافټویر ورته وایو ٹھیک شو نو کمپیوټر ته چې کمپیوټر ته پکې ته ہدایت ورکې انسټراکشن ورکې دغه ته څه وایي کمپیوټر چې کمپیوټر پکې پوهیږي په لینگویج باندې دغه ته کمپیوټر لینگویج کلیئر شو کنه اوس کمپیوټر لینگویج پسو غټ کم دی کیټګریز دی هغه سوري درې دی کنه یو ته وای ماشيني لینګویج لو لینګویج هم ته وای کنه او بل ته کم وای باینری لینګویج هم ته وای او بل ته کم وای اسمبلی نه پر دې ته چې کم نوم نوم راوي پرون ما بل ماشيني لینګویج و تاسو به کنفیوز شئ کنه ٹھیک شو کنه لو لیول متویل شي باینری لینگویج متویل شي ماشيني لینگویج متویل شي صحیح شو مختلف نمونه ورته خلک وي د دې کم ده درې دي موږ سره کمپیوټر لینگویج چې کمپیوټر به موږ په هکاو ٹھیک شو یو ته وي ماشيني لینگویج صحیح شو دویم ته وي اسمبلی لینگویج ٹھیک شو کنه او دریم ته وي های لیول لینگویج اسمبلی لینگویج ته میډل لیول لینگویج موي کنه او های لیول لینگویج کلیئر شو درې دي موږ سره څه کوم مسله هنيشته کنه بولا چې کمپیوټر به موږ پوهې کو کنه کمپیوټر به پوهېږي په کوم لینگویج باندې هغه درې قسم دي یو ته وایي ماشيني لینگویج یو ته وایي اسمبلی لینگویج بل ته وایي های لیول لینگویج صحیح شو کنه نو ماشيني لینگویج کم کم دي ګوره درې ټایپس دي موږ سره ګوره کنه ماشيني لینگویج دی اسمبلی لینگویج دی او های لیول لینگویج دی صحیح شو کنه اوس ماشيني کم لینگویج دی ماشيني لینگویج هغه لینگویج دی چې په هغه کې به ونی موږ سره او زیرو وایي د ون لکه ټو پکې نشي راتلی نه فور راتلی شي زیرو نه سوا هیڅ به پکې نه راځي لکه ته وایي چې زه پکې دې خو زه دس هم لیکم پچاس هم لیکم که نه داسې ده که نه نه هم پکې لیکم دا نه دی کې داسې نه صحیح شو لکه ته اوس نه لیکې ته وایي چې دا ماته مشین د کنورټ کوم که نه ټیبل خو ته معلوم دی په ټیبل باندې بیا کنورټ کیږي نو نو نه به څو زیرو ګان او څو اکان راځي باینری سیستم په ایټ په میس کې مشتري صحیح شو که نه نو مطلب موږ سره په باینری کې موږ سره د ون او زیرو نه د ون نه سوا نمبر پکې نه
لکه دو بابا کنه راځي نه بابا کتین راځي صحیح شو کنه دو تین چې ته الته لیکي کنه په باینری لینگویج کې نو د دې لپاره خپل ټیبل چې کم ډریک کیږي لکه داسې ګورم مثال زه دو لیکم کنه دلته درالم ګوره اسې ستاسو د پوهې دپاره دلته درالم ګوره څنګه وکړو دلته ما ولیکو دو تین مې ولیکو چلو ٹھیک شو دا تین چې کوم موږ د په باینری لینگویج کې لیکو نو دا به موږ څنګه لیکو دا دلته داسې راځي کنه او دلته به ون پاتې شي نو دا به موږ څه لیکو ون ون تین به موږ ون ون لیکو داسې ده کنه ٹھیک شو داسې که موږ سره نو راشي نو نو به څنګه لیکو په باینری لینگویج کې دلته دو دی دا به په دې ډیوایډ کوو دو دونې چار به راشي کنه دو چارې اٹھ به شي صحیح شو دلته به یو پاتې شي ون پاتې شو کنه بیا بیا په دو ډیوایډ کوو چې څو موږ ختم کړي نه دا موږ په مسلسل ډیوایډ کوو دو دونې چار شو کنه دلته به زیرو چې پورا ډیوایډ کېده بیا به زیرو لګې دلته ٹھیک شو بیا دو اکم دو شو کنه پورا ڈیوائڈ شو کنه دلته به څه پاتې شي زیرو نو ون زیرو زیرو ون دا چې کوم دی کنه که ته نو لیکې نو دا د نو نو دی دا د باینری لینگویج کې دا نو دی وګوره د نو د دې مطلب نو دی د دې ون ڈبل زیرو ون د دې مطلب څه دی نو یو مطلب دی ٹھیک شو نو باینری لینگویج کې بس یې موږ سره یا به پکې ونی یا به زیرو دغه باینری لینگویج دی صحیح شو کنه ښه چې کله باینری لینگویج مطلب اول ول موږ سره باینری لینگویج کمپیوټر په کوم لینگویج باندې پوهیږي کمپیوټر په باینری لینگویج پوهیږي په مشینی لینگویج په زیرو په ون باندې ته چې زه خو بکه اوس لګیا شم زه ورته لیکم ان سمپل کې لیکم او بلابیټ هم پکې لیکم او کمپیوټر په پوهیږي خو دا وروسته خبره ده چې څنګه پرې پوهیږي ٹھیک شو کنه ښه باینری لینگویج باندې کمپیوټر ولې جوړ دی تاسو ته ما یو سمپل اگزامپل درکړی وو ما چې نورې اگزامپل یې خلک ورکوي خو دو درې کتابونو کې ما هم کتلي وي ٹھیک شو چې دا اگزامپل یې ورکړی دی چې مطلب یو بې تعلیمه کس دی هغه ته ته ووایه ورشه یو الماری مطلب ته توخې چې دې الماری کې ډېر الماری نه ماله د کیمستري یا د بایو بک راوړه که نه هغه به ټوله الماری کې مختلف بکس پراتی ګډ وډه به کې خو تاله به بک رانه وړي او که ته ته ووایې چې څلورم نمبر سیټ کې لاین کې صحیح شو مطلب پنځم نمبر یا څلورم نمبر کتاب دی په اسانۍ به تاله راوړي صحیح ده د دې وجې نه د کمپیوټر په دې باینری لینگویج باندې جوړ کړی دی چې زیرو ون چې دی اسانۍ سره بیا مطلب پوهیږي که دا به بیا ډېر اوږد وی که نه اوس بیا به تا اول تعلیم ورکولی بیا به درستو ورکولی ٹھیک شو ښه په دې پوه شوې مشینی لینگویج چې کوم و دا اول اول چې کمپیوټر به په دې لینگویج اوس هم په دې لینگویج پوهیږي خو اوس مطلب موږ های لیول لینگویج استعمالو هغه بیا کنورټ کیږي که نه ٹھیک شو نو اول به چې کوم کار به کمپیوټر باندې کېدو په مشینی لینگویج به کېدو مشین کمپیوټر آلریډي پوهیږي د مخکې نه هم په مشینی پوهیږي اوس هم په مشینی خو بیا چې کوم دی په دې باندې کار کول چې کوم ډېر ګران په مشینی لینگویج باندې لکه که د چا سره به پوره علم نه و د کمپیوټر روانې سره که نه هغه به په کمپیوټر کار نه شو کولی ځکه چې تو ته اوس مطلب نو لیکې که نه نو نو دپاره ګوره تا څومره دا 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 انسی دا دا خو په یاد یا ډول ډېر ګران دي که نه ته نو لیکې نو نو دپاره وګوره ون ډبل زیرو ون دا شو که ته داسې پنج لیکې چی لیکې داسې نو بیا خو ډېره ګرانه وه که نه نو دا څه چل وشو چې چا سره به پوره علم نه و د کمپیوټر سره اولې سره په کمپیوټر به کار نشي کولی کمپیوټر ایکسپرټ کوششونه شروع کړل محنت یې شروع کړو هغوی یو بل د دې نه وایي چې د دې نه یو اسان لینگویج جوړو د دې باینری د هغه نه مشینی لینگویج نه چې خلک به لږ په اسانۍ سره پوهیږي ذهن کې خبره راځي که نه هغو کوم یو لینگویج جوړ کړو بل لینگویج جوړ کړو اسمبلی لینگویج په دې خو پوه شوې که نه په مشینی لینگویج باندې بس زیرو ون پکې کار کوي ٹھیک شو زیرو ون به پکې دې نه سیوا پکې نه نو کمپیوټر ایکسپرټ څه کار وکړو هغو یو دویم لینگویج جوړ کړو د دغې نه لږ اسان و د مشینی لینگویج نه داسې و اسان و لږ ٹھیک شو که نه خو دې ته به څه ریکوایرډ و ریکوایرډ اسمبلر ٹو ٹرانسلیٹ اسمبلی ٹو مشینی لینگویج صحیح شو که نه مطلب دا چې کوم و اسمبلی لینگویج و دا د مشینی لینگویج نه لږ شان اسان و خو دې لسه کار وکړو دې کې مطلب مختلف سمبل وي که نه هغه سمبل نه به خپل یو مقصد مراد و لکه ایډیشن دپاره به خپلو اے ڈبل ڈی کس شی داسې شارٹ کٹ وی کنه لاغه نه بخپل خپل مقصد مراد و تب او تغلی کل لاغه نه بخ مقصد کمپیوټر اغستو لکه دا یو لینگویج و مش اسمبلی لینگویج او کمپیوټر خو تاسو ویلی چې کمپیوټر په اسمبلی می اسمبلی باندې پویږي کمپیوټر په کم لینگویج پویږي په زیرو په ون باندې او دلته به موږ پکې نور شیزونه هم لیکل پانچ او دس داسې نو موږ پکې لیکل کنه په اسمبلی لینگویج کې خو دې لپاره بعد یو اسمبلر ضرورت و تاسو ته ما وخت ویل چې کمپیوټر خو به بل لینگویج نه پوهېږي اسمبلر ضرورت به وته اسمبلر ضرورت به څنګه و چې اسمبلر به دا کار و چې موږ به کم کوډنګ وکړو په اسمبلی لینگویج کې نو اسمبلر به داسې کار کوو چې هغه کوډنګ مې کنورټ کړو د مشینی د اسمبلی لینگویج نه مشینی لینگویج ته لکه مثال دلته وختي تاسو ته ما داسې ولیکو که نه فار اگزامپل دلته به ما ولیکو ما به دلته ولیکو چلو نو به مې ولیکو داسې
ٹھیک شو کنه نو دی اسمبلر بدا کار کاو چې د دې نو نه به ډایرکټ کنورټ کاو هغه کوډ به ته جوړاو دا نو نو مقصد بل تغیر څه ورکاو دا سی به ورکاو چې ما منو پریس کو کنه الته به د دې نو نو نه بهږي الته څه جوړاو دی اسمبلر دا 1001 دا به ته جوړاو صحیح شو کنه اسمبلی مشین لینگویج ته به کنورټ کاو دا د اسمبلر کارو تاسو پوه شئ به دې باندې کلیئر شو کنه دا لینگویج بیا په دې باندې کار کیدو کیدو خدام به ډیر ګرام رزکه چې ارچا به چې پوره علم بده چا سنو د کمپیوټر حوالے سره ارچا به کمپیوټر کار نشو کولای اوس ګوره به تعلیم قسم کمپیوټر استعمالایږي نه صحیح شو چې چا سبخ پوره علم نو هغه به کمپیوټر نشو استعمالولای ځکه چې د کم بیا چې مطلب دا شزونه په یاد یادول چې ایډیشن د بارا دا او د سبټریکشن د بارا دا د دې لپاره دا په یاد یادول دا ډیر ګران و بیا کمپیوټر ایکسپرت چې کم دی هغه کوشش شروع کو مهنت یې شروع کو هغه یو بل لینگویج ډیولپ کو هغه ته ورکو ہائی لیول لینگویج صحیح شو کنه ہائی لیول لینگویج چې کم دی کنه هغه سو د اسمبلی او د مشینی لینگویج دواړو نه اسانو صحیح شو کنه او بل سو ریکوایرډ کمپائلر ٹو ٹرانسلیٹ ایچ ہائی لیول لینگویج ایچ ایل ایل مطلب ہائی لیول لینگویج صحیح شو کنه ٹو مشینی لینگویج دې ته به د څه ضرورت وو د کمپائلر ضرورت به وته لکه مونږ به دا هیومن ته نږدې وو کنه انسانانو ته دا چې کوم دی دا لینگویج لګي نږدې وو د دې مطلب انسان به په اسانۍ سره پوهېدو هغه خو خلک وایي د پیرانو ژبه وه کنه په هغې باندې اسانۍ سره څوک نه پوهېدل دا لینگویج چې کوم وو دا انسانانو ته نږدې وو په دې به په اسانۍ سره خلک ہائی لیول لینگویج چې کوم دی په اسانۍ به پرې خلک پوهېدل ٹھیک شو نو بس دریم نمبر بیا هغو کوم لینگویج جوړ کړو کمپیوټر ایکسپرٹ هغو ہائی لیول لینگویج جوړ کړو صحیح شو نو ہائی لیول لینگویج د مشین او اسمبلی نه دواړو نه ځو اسانو صحیح شو خو دې لپاره به د څه ضرورت وو د کمپایلر ضرورت به لکه اوس مطلب تاسو ته وایو پکې لګیم نو هم پکې لیکم دس هم پکې لیکم تاسو چې کمپیوټر خو په نو په دس نه پوهیږي کنه دا څنګه زه پکې نو دس لیکم ولته پیغه پوهیږي دا د دې لپاره د کمپایلر ضرورت دی چې داستا ترجمان ضرورت دی کنه چې داستا کوډ کنورټ کی ته بده کې کم کوډینګ وکي دا کنورټ کی چا دا مشینی لینگویج ته چې کمپیوټر به پوه شي تاسو ته ما سیمپل اگزامپل هم کوم دشتال ته مثال نو ولیکو نه د نو نه لته جوړي 1001 د سلته جوړي پوه شو به معنی بیا ہائی لیول لینگویج نو ہائی لیول لینگویج چې کم دی کنه اوس په مارکیټ کې مطلب نن سبا چې کم دی ضروري لینگویج دی ہائی لیول لینگویج اوس چې کم عام مطلب سافټویر خلک جوړي په ہائی لیول لینگویج کې جوړي صحیح ده کنه په ہائی لیول لینگویج ډیر زیات دی کنه نن سبا مطلب ډیر زیات لینگویج دی خلک په کار کې څوک په یو کې څوک په بل کې صحیح شو نن سبا چې کوم په ټاپ باندې لینگویج دی اوس چې کوم ایڈوانس ورته لینگویج دی هغه فایتان دی صحیح ده کنه دا سټیپ بای سټیپ هغه مطلب یو لینگویج بیا ہائی لیول بل ایڈوانس ورژن بل ورژن بل ورژن سټیپ بای سټیپ هغه لینگویج چې کوم دی ټیم په ټیم باندې نیو لینگویج په دې ہائی لیول لینگویج کې څه کول هغه هغه جوړول صحیح ده کنه ها اوس موږ دا سی پلس پلس سی او سی پلس پلس چې کم دی کنه دا زموږ په بوکس کې وګورم ټرک په اړه دغه کې ډیر ضروری دی کنه مطلب یو قسم په بدل سبجیکټ دغه کې ماسټر کوي کنه فیلډ کې خو بیا هم دی سی پلس پلس دغه هغه باندې په یو سبجیکټ وای کنه یو په دغه کې یو سیمسټر کې دا ځکه چې دا موږ سره ګرامر دی د لینگویج دا هغه چې مطلب کمپیوټر لینگویج پروګرامینګ صحیح شو لکه ته پروګرامینګ کې بیا کنه نو هغه لپاره ګرامر ضروری دی کنه په دې کې موږ هغه بیسک ګرامر یادو لکه دا یو لینگویج ته اوس ګرامر ته ځل یاد کو کنه هغه اردو دا یو لینگویج خپل خپل ګرامر یې کنه په دې کې موږ د کمپیوټر لینگویج ګرامر یادو دا ځکه ضروری دی کنه لکه موږ دې باندې اوس کار نه کیږي په مارکیټ کې اوس تاسو ته یو چې ایڈوانس لینگویج دي تاسو چې به موږ هغه چې دې باندې کار نه کیږي نو دا څه یادو په دې کې هغه بیسک ګرامر دی ٹھیک شو نو دې کې موږ ګرامر یادو بیا په ایڈوانس لینگویج باندې خلک کار کوي صحیح ده نو موږ اوس مخکې ځو کنه چې دا سی لینگویج څنګه رااله سی پلس پلس خبره کو کنه هغه ته وزودی د پروتاز پوه شو چې ہائی لیول لینگویج کم دی د اسمبلی نه بعد ہائی لیول لینگویج را دي صحیح شو ہائی لیول لینگویج نن سبا په سو زرونو لینگویج دي صحیح شو کنه خو ہائی لیول لینگویج مطلب دا سټیپ بای سټیپ هغه چینج کول چینج کول چینج کول دا تلل کنه خو دا سی لینگویج څنګه را لسی پلس پلس زه د سی پلس پلس نه لک شان مخ کې زما ٹھیک شو کنه د سی پلس پلس نه مخ کې کم دی سی لینگویج د سی نه بی لینگویج د بی د مخ کې بی سی پیل لینگویج پوهیږي په دې باندې کنه لکه نور هم ډېر لینگویج خو زه دغه زه پورې لاړم ٹھیک شو خامون سره اول چې کوم کم یو لینگویج وو ګوره دا موږ سره دام لینک د ہائی لیول لینگویج د اگزامپل دا وخت چې ګرځم ما کوم خو دا وګوره دا چې کم دي کنه دا د ہائی لیول لینگویج اگزامپل دي صحیح شو کنه سی او سی پلس پلس او جاوا او ای ٹی سی صحیح شو اوس موږ زو چې کوم سی پلس پلس کنه سی پلس پلس او سی او دا څنګه رااله نو د سی نه مخکې د سی پلس پلس نه مخکې سی لینگویج وو د سی نه مخکې
B language, the B number ke BCPL ho. Sahi shoga na? Like a dairy language, the khuzad dijo porita usta lala machi the BCPL language na baat sanga bela C language rale. Tik show. Namung sira BCPL language ho. Gora is also high level language. Dam yo high level language de. BCPL language. Tik shoga na? Agi na baat chikam de ke na dam padagi ke chikam de charta show. Master Martin Richard de kisi shere. Pabell lab ke 1967 ke tik shu kana dev develop kado agena baad BCPL language na baad dem number se be hukum language develop ko B language dam yo musra programming language de high level language de tik shu kana da chikam ne musra ken tom sa da dasta value kana tik shu da musra de Pabell lab ke dam develop kado sahi shu kana 1970 ke agena baad be musra sara le C also high level programming language. Be C++ the B nabad C sharare C language tale musara sahi shu kana the C language was in advanced version of B language simple khabar da the B language da yo advanced version tik shu kana ha and many important concept of BCPL and B language pade ke bad B or the BCPL dono concept pade ke wo tik shu kana like a C ke chip B language ke chikam concept of BCPL ke advanced ne pade ke include ke liye sahi shu So, what is the question? Feature like data typing and many other functions also include in AC. So, you should have a new feature like data typing. So, you should have a new function that you can include in C language. But, BCPL is not a new one. It is not a new one. It is not a new independent language for C language ke chikam program mul kil chiga par yo computer bani ran ki sahi shoga na tik sho da da umar se bel zal da nas ma da khabar ta asta kawala da din mak ke chikam language u kana da khabar ta asta kawala da din mak ke chikam da C mak ke chikam language u da de zuri khabar da kha da da asta da aga da khabar kawala pus de ke mal ran ma tra ya chho چې د سینا مخکې کوم لینګویج وو هغه وخت کې به چې کوم کمپیوټر وو دا غو سپیسیفیک کمپیوټر د بار بزان لري سافټویر جوړېد لکه اریو کمپیوټر خو بدل بدري کنه ټول خو یو شان دي ماډل مختلف ماډل هغه بد اریو کمپیوټر لزان لزان سافټویر جوړې په بي هغه کې په جوړا چې په مختلف بدل مخکې لینګویج کې به کوم کوډینګ کېدو چې دا به یو کوډینګ وو یو کمپیوټر د بار بتایو سافټویر جوړ کو هغه به صرف هغه سپیسیفیک کمپیوټر د بار بل بنرن کې دا کوډینګ هغه یو کمپیوټر کم کې بچلې وو کو په کمانه به کار کوو چکم د پار وتاو کو صحیح ده کنه و چې بیا چکل سی لینگویج را لې نو بده کدا سی وشو چې کم سی لینگویج کته کم کوډینګ وو کو نه و پاریو کمپیوټر رن کیو ایڈوانس اپشن وګنه صحیح شو ها ډینیس ری چې دا مونږ سره چا کړو ٹھیک شو بابل لیب کې 1972 سی لینگویج خبره کوي ٹھیک شو کنه د سی نه بعد کم لینگویج را لې بیا مونږ سره د سی پلس پلس تاسو مول چې ولې ته سی پلس پلس وای سی لینگویج دے سی شو دے جرنس پر سٹاپ دے یو دے سبل کس سی شو کنا دے دوانو دے دا سکار کاو دے پ سی لینگویج باندې کار کاو ٹھیک شو پ سی لینگویج کی سن ایڈوانس تے کم دے فیچر اور ایٹ ل سی شو نو بیا دیو تور کو چی سی پلس پلس منگا او کنا لگ لگ نور واچا کنا اچھے خلک اچھے لگ نور واچا نور اور اور سی شو کنا پلس پلس مطلب دے اور اور ٹھیک شو سمتھنگ سمتھنگ پلس سی اور پلس پلس اور اور صحیح شو نو سی لینگویج اور سره نوې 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 څه شي زونه سمثینګ سمثینګ صحیح شو دیو په سی لینگویج کې کار کاو نوې شي زونه پکې اوسو شي لک شان شي زونه پکې نوې اٹل نو هغه ته ورکو پلس پلس صحیح شو کنه دې دوانو په سی لینگویج کار کاو او بیا پکې نوې شي زونه اٹل نو هغه ته ورکو پلس پلس دا پلس پلس سره دې پلس پلس سیمبل دا کوم مطلب دی صحیح شو اضافه پکې وکلا نوې شي زونه پکې اٹل کنه نو اٹ مطلب موږ چې اټ کو موږ وسه پلس پارمغه ایڈ دغه استعمالو د ایڈ پارمغه پلس سیمبل استعمالو کنه نهغه پکې اضافه وکړل نو پلس پلس یو تور کو صحیح شو کنه نو د کنه مد سیمبل شي چې سمثینګ سمثینګ سې سيزونه پکې نیو ایډ کړل ٹھیک شو نو ځکه خلک وایي چې دا سی لینګویج ده پلس پلس په پکې سینې سيزونه پکې نیو ایډ کړل سیمبل خبره ده صحیح شو اوس چې په سی لینګویج دا نه ځکه یو شان دي ته مطلب چې سی لینګویج کم کوډینګ وکړه هغه په کم کمپایلر یو کمپایلر باندې رن کیږي مطلب سی پلس پلس کې کوډینګ وکړه لینګویج کې هغه په دغه کمپایلر رن کیږي دوانه کوډینګ په یو کمپایلر باندې نه کېږي دومره فرق پکې نشته خو لک شانسې زونه پکې سړي ایڈوانس دي صحیح شو
په دې باندې پوه شوې کنه دا جرنی سلوسټول تاسو ته مو وې کنه په 1980 کې دا راغلو ډیولپ کړو صحیح شو کنه بس ته کنه دا دې ته پر خدا صرف تیوري ودا خو غزړې خبره ودا تاسو مخ کې ویلې دي سنه سما تاسو کنسپټ کلیئر کاو کنه اوس په موږ پریکټیکلی په دې کې کار شروع کوو صحیح شو کنه دا دومره مشکل نه دی دا به تاسو ته خیمه کنه تاسو به هر یو کس چې دا سبا موږ وکړو تاسو به دلته ځی به نه دلته به خامخا پریکټس کوئ دلته سبا خیمه چې بیسک پروګرام چې کوم دی کنه بیسک جنرل فارم اپ سی پلس پلس پروګرامنګ بیسک سیزونه پکې سو دي په پروګرام کې چې سی پلس پلس پروګرام ته لګي درې سیزونه دي دا به تاسو ته سبا خیمه دا درې به تاسو یاد کړئ هر قسم پروګرام به تاسو سمپل په اسانۍ سره کولای شئ او دا ته زه ګرنټي در کوم چې دا موږ څنګه وکړو تاسو به دلته نه ګورئ چې ورکه زه دې ته ګورم دې ته ګورم تاسو هر یو کس کمپیوټر ته کښېنئ بیسک سیزونه دي درې زر ته خیمه بالکل خبر ډیټیل سره دغه سیزونه به تاسو یاد کړئ نو مخکې چې کم دی تاسو ته به هېڅ مسئله نه وي تاسو به په ګرنټۍ سره تاسو به پروګرام ته کښېنئ او تاسو به بیسک یو پروګرام په سکرین رن کولای شئ صحیح ده درې سیزونه ضروري دي हेडर फाइल ले प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव सही शो मेन फंक्शन दे और बॉडी ऑफ द प्रोग्राम दे दृश्य जुना दे हमसे ठीक शो हमसे दा दृश्य जुना दे ठीक शो बस पे नंदा के ना